شینو نحمده ونصلي على رسول الكريم. ګرانو کتونکو زما د ملګرو د طرفه السلام علیکم. نن زه د زاهد سره دی خوا زمون کلی سره کم سین چې دی نو هغې ته راوتي یو، نو ما او زاهد ګپ لګولو نو ده راته بیا لکه داسې تېرې کیسې یادې کړې وایي یاره داسې ډېر ملګري دي کتونکي دي چې هغوی فرمایش کوي د نعت. نو نعت خو مونږ یو کس ته ووایو او ګڼو ته ووایو، ولې چې په دې نیت چې یاره مونږ محتاج یو او چا به مخکې ووایي چې غزل ووایه ګانه ووایه نو هغه به مو ورته ویلې الله به مو خفه کولو. نو اوس الحمدلله که څوک ووایي چې مونږ ته نعت ووایه نو انشاءالله وایو الله د رضا دپاره او ستاسو د خوشحالولو دپاره، ولې که تاسو خوشحاله شئ الله به خوشحاله شي. او مونږ خو بې علمه یو، مونږ سره خو علم نشته، چاته داسې علمي خبره نه شو کولی، بس تبلیغ کې ټوله ټوله وخت لګوي. الحمدلله ستاسو دپاره الله د رضا دپاره په سر سترګو انشاءالله نعت دی او که څه دي ما ته داسې اوس چې څه یاد دي به ستاسو خدمت کې وړاندې کړو. د دې پکې یو آیات ووایو ولې چې د الله د کلام نه شروع شي نو انشاءالله ډېره فایده به وشي. چې درود شریف ووایو ټول ملګري. اللهم صل علی محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. نکدا زمکی اسمانونه دی داستا دی او کدا غرونه دریابونه دی داستا دی. نشته یو بوټی د بل بوټي په رنګ کې نو قسمه قسم درختونه دي داستا دي او شنه قوبه دي غوړولې ده په ځمکه نو رنګارنګ پکې ګلونه دي داستا دي. هر انسان ته د بیل بیل حسن ورکړی نو پکې بیل بیل صفتونه دي داستا دي. نو داسې څه دي چې ستا نه دي ذوالجلاله او که دا یخ ګرم بادونه دي داستا دي. د جوشي علي حیدر بس طاقت وینو درګوهر کوي شعرونه دي داستا دي. زه چې مین یمه هسې نوم مې اورېدلی دی نه یې لا لیدلی یم نه مې لا لیدلی دی. زه چې پې مین یمه هسې نوم مې اورېدلی دی نه یې لا لیدلی یم نه مې لا لیدلی دی. دومره پې مین یمه سر او مال مې تې قربان دی همدغه مې جانان دی. دومره پې مین سر او مال مې تې قربان دی
هم دغه می جانان دی نوم یې ما په تورو کې لوستلی دی نه یې لا لیدلی یم نه مې لا لیدلی دی ځمکه او اسمان عرش او کرسي که جنتونه دي دا ټولې صفتونه دي ځمکې او اسمان عرش او کرسي که جنتونه دي دا ټولې صفتونه دي دا زما یقین دی او د دې ټولو نه ښکلی دی نه یې لا لیدلی یم نه مې لا لیدلی ډېرې په اخلاقو په انصاف خلک مین دي تورې او که سپین دي ډېرې په اخلاقو په انصاف خلک مین دي تور دی او که سپین دی رنگ کی ابراهیم یوسف حسین ورپسې تللی دی نه یې لا لیدلی یم نه مې لا لیدلی دی دلته ونه لیده اوس یې غواړم درنه قبر کې ژوند راله د صبر کې دلته مې ونه لیده اوس یې غواړم درنه قبر کې ژوند راله د صبر کې غم کې دا حیران غریبه یې ډېر ډېر جړېدلی دی نه یې لا لیدلی یم نه مې لا لیدلی دی زه چې پې مین یمه هسې نوم مې اورېدلی دی نه یې لا لیدلی یم نه مې لا لیدلی دی لیدلی خو مو نه دی خو انشاءالله چې دلته طریقو سره محبت کوو د خپل نبي د پیژنګلو دپاره د هغه کار چې څه او هغه کوو انشاءالله بیا به قبر کې پیژنو او چې دلته انشاءالله د الله په حکمونو انشاءالله کوشش کوو الله غفور الرحیم دی بیا به انشاءالله هلته هم پیژنو او الله دې وکړي چې الله زما نه هم راضي شي او تاسو ټولو کتونکو اورېدونکو نه راضي شي دا ژوند خو به تېر شي لږ همته ژوند دی او که د انسان سوچ وکړي چې زه الله پاک څه له پیدا کړی یم زما مقصد څه دی او زه به کوم خوا ځم زما سره به څه کېږي نو دغه سوچ زما هم دی په دې تاسو هم سوچ وکئ ولې چې هر یو څیز الله پاک بې مقصده نه دی پیدا کړی مونږ او تاسو هم الله پاک د یو مقصد دپاره پیدا کړی هغه مقصد د الله حکمونه د نبي طریقې دي الله پیژندل دي نو انشاءالله ما دې الله پاک قبول کړي الله دې ما نه هم راضي شي او تاسو دې الله پاک په خپل کار قبول کړي الله پاک ټول ملګرو ته دا درخواست دی د الله دین عزتمند دی په خپله خو اول ما نه وخت ضایع شوی دی داسې به زما ډېر ملګري وي چا الله دې انشاءالله قبول کړي دا اراده ده په خپله د انشاءالله زه کوشش وکړم د ده هر څه به الله پوره کوي انشاءالله زه پوره کوم انشاءالله د دین کار دنیا په کار کې یا د دین په کار کې یا نشته ګټه او ګټه دې ګټې د مرګ نه پس لګي چې دا سترګې پټې شي حقیقت سترګې پټو شي بیا به ورته پته ولګي الله ما دا تولیګا چې زه نیک عملونه وکړم بارا خو راتلي نشته رحمان بابا یو شعر دی چې بارا دې راتلي نشته
ملګرو ته درخواست هم دی او ټولو ملګرو ته سلامونه هم دي چې زما د ملګرو د طرفه عسکر مسافر ولې د ملک وطن د لرې ټولو ته انشاءالله